अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जी। रसो को चरतना असद खबरी कोम दे मैदान ना जी भाई जी मैडम चेस्ट खराब شوی دی دوايي نه مډي استعمال کړلې او یو خشي بیا چې کوم د مرض باندې بیا هغه سینا بلغم چې کوم دی هغه نه ختميږي دغه د پر تاسو خې ټوخی راته لګېدلې ریشې ولا ټوخی وي ټوخی نه د سینې مسله بلغم بند شوی دی ها جی میډم عمر دې څه دی 43 43 او دا کله داسې ده دته دا میاشو شولا ډاکټر ته تللی ډاکټر ته تللی دوا نه مډي استعمال کې انټي بایوټیک استعمال کړلو ها خو صفا کو نه شو تا جی مې ته څه فائدہ ونه رسیدا دوايانو نه دوايان ورسې خو لکه بلغم چې کوم دی هغه نه راوځي کنه ختی دي ها پوز دې بندي کنه پوز مې آزادي ها پوز دې آزاد وي صحیح شو ښه جواب درکو دته ډیره مننه چې تاسو ته کال کولو خجی مالا نن سوچ کولو چې ډیر خلک چې دي نو د هغوی سینې خرابې دي ټوخي ورته ولګېده حالانکې لا موسم د ساړه صرف یو قدم یې کېښوده دننه او بیا هم دومره هغه دی نه د ټول زمونږ امیونټي دومره کمه ده قوت مدافعت دومره کم دی چې چاته سینه خرابه یا ټوخی زکامي نو پوه شي دا بنیادي کمزوري دی نو جواب ورکړم بالکل جی تاسو جواب ورکولی شئ تاسو په دې ژمي کې چې څومره مې وس کېږي مایع خورئ که مایع نشئ خوړئ نو د فش آیل کیپسول میلاویږي چې اومیګا 3 ورته وایي دا په ټول ژمي کې ته استعمال کا په یوه ورځ کې څوک نه ټیکېږي ځکه چې دا بنیادي کمزوري ده چې دغه لرې کېږي لږ ټایم پې لګي خو چې دا ژمی دی ښه تېر شي او سینه دې صفایي شاتو کې دارچیني پاوډر میکس کا دومره چې هغه نه ټینګ وي او نه نري وي سهار او مازدیګر یو چمچ خوره دا بسته امیونټي سیوا کوي ویټامین ډي ټیسټ ضرور وکړه چې کم نه یا زیات نه هغې نه پس یخني جوړه کړه که دیسي چرګۍ خو ډېره به ښایي او که نه که غوښه وي که نری وي که غټه وي په هغې کې بند ګوبي او پیاز زیات اچوه دا زموږ د سینې نه ریشه صفا کوي او چې کله ته محسوس کړې چې یاره زما بلغم نښتې دي یا نه راوځي نو شات یو چمچ ګرمې اوبه نیم کپ یوه چونډۍ پکې تور مرچ او یوه چونډۍ پکې سونډ واچوه دا ګرم سپس کا لکه د چایو په شان دی بالکل به د سینه صفایي پوز یې غوړې ساته ته دغه په دې ژمي کې وکړه انشاءالله ستا سینه به هم ټیکي او تا ته به بیا ریشه هم نه جوړېږي او چې څومره ته ګازر استعمال کې د ګازرونو ډېره فایده واخله که جوس وي که پخې وي که کچای خو چې ګازره وي دا استعمالوه او ګازرې راغلي مارکیټ ته راغلي نو چې څومره یخني زیاتېږي هغه به نور هم زیاته شي بالکل جی